او د افغانستان د سوداګرۍ او صنایعو وزارت وی په داسې حال کې چې افغانستان ته شاوخوا 9 میلیارد ټنه د مرمر ډبرې لري، خو لا هم دا هیواد 80 سلنه د مرمر ډبرو اړتیا د بهرنیو هیوادونو واردوي. د یاد وزارت د خصوصي سکتور د پراختیا د چارو مرستیال متصل کومکی وی سره د دې چې افغانستان په کال کې تر 1550 ټنه د مرمر ډبره تولیدوي، خو په 50 پسلو کې دا ډبرې ایران او پاکستان ته ځي او د پروسس وروسته بیرته افغانستان ته رالیږل کیږي. د تجارت وزارت د تیرو 1400 کلونو په موده کې د مرمر ډبرو په صنعت پانګونه د قناعت وړ نه ګڼي او د پانګوالو غوښتنه کوي چې په دې برخه کې خپله پانګونه زیاته کړي. زمونږ د داخلي مصارفو 80% مونږ د پاکستان او ایران نه واردوو، نو د دې نه داسې معلومیږي چې نه یوازې دا چې زمونږ خپل مصارف یا لګښتونه د مرمرو په برخه کې نه پوره کوي، خارج ته صادرات هم زمونږ کمیږي په دې نسبت باندې. بنا نوره پانګه اچونه باید وشي او د دې کنفرانس دایرېدو یو علت همدام دی چې په ستونزو او لاسته راوړنو به خبرې وشي او تشویق به کړو، پانګه اچونه به تشویق کړو چې په دې برخه کې. او د سوداګرۍ او صنایعو وزارت د احصایو د مخې نه په افغانستان کې د مرمر ډبرو 400 قسمونه موجود دي.